تاسو اجر درکړي دعا وکړئ استغفار وایي درود وایي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك دعا وکړئ چې الله زمونږ ټول ګناهونه معاف کړي الله زمون ټول ناغه اعمال سرګن کی چې زمون رب په زمون ناراضه شي مونږ کو سکوتای او کمای شوی دی الله دې مونږ ته زمونږه کوتای او کمای معاف کی مونږ نه زیاتی شوی الله دې مونږ ته داغه معافي وکي الله دې مونږ ته زمون ټول ګناهونه معاف کی حضرت شیخ القرآن زما والده محترمه زما اسخر زما ترونه ما سیګانی زما خپلوان چې سوره وفات شوی دی زما اوخی زما خور چې سوره وفات شوی دی زما د میجر جوهر او نور چې سوره وفات شوی دی الله دې ټول مغفرت نصیب کړي بعض خلق دعاګانې غوښتي دي د هغوی والدین یا بچي یا رونه خویندې وفات شوي دي دعا وکړي چې ټولو الله مغفرت نصیب کړي الله دې مریضانو له شفای کامله ورکړي که چا دعا غوښتې ده الله دې د هغوی مریضانو له هم شفای کامله ورکړي که چا نه ده غوښتې الله دې د هغوی مریضانو له هم شفای کامله ورکړي سوره مسلمانان په جیلونو کې دي الله د جیلونو نه په خوشحالۍ باندې آزاد کړي او الله دې کورونو ته راولي د چا دشمنۍ او تربګنۍ الله دې ختم کړي او الله دې په دوستۍ باندې بدل کړي الله دې مسلمانانو کې اتفاق او اتحاد مینه او محبت زیات کړي الله دې زمونږ عمل په قوانین اسلامی باندې آباد کړي سوچ دا اللہ دا دین دا پارا پا غزہ کی جہاد کئی فلسطین کی جہاد کئی نور زائنوں کی جہاد کئی اللہ دا غی امدادو کی مظلومان دے اللہ دا ظالمانو نخلاص کی سورہ مرگری چی دے زائتا ختم لراغلی دی دا ہر زائن چراغلی دی کناری ندی او کسنا ندی اللہ چی دا غی سورہ ہوائی جو ضرورتو ندی تی پخفل فرل احسان بانی پورا کے اللہ تی واپس پر زائنو تا پا خوشحالو باندے ہو رہا سے سورہ مسلمانان وفات شوی دی اللہ دی داغی ٹولو مغفرت نصیب کی یمان لدی اللہ غا جان خیستا کی اللہ دی قبر منور کی اور اللہ دی مخطر ہونا کی چاچ دعا گانی غختی دی اللہ دی داغی امدادو کی اللہ دا انسانان گناہگار دی اللہ انسانان کمزوری دی اللہ انسانان خطاکار دی اللہ دے ٹولو تا معافیو کے اللہ پا دی کے دیر مخلوق دا سر آگلے دے چاگا تا تا محتاج ہے تا تا عاجز دی اللہ استان سوال کئی اللہ دے ٹولو سوال و دعا قبول و منظور کے اللہ انتظامی والا چھ سور دے غائی کے راغلی دی کدے پولیس دی او کدے کلی والا دی او کمرگری دی اللہ دا آگے ٹولو جنتون نصیب کے پدے مرکز کے چچا خدمت کو سورہ مرگو خدمت کردے زدیو امون نشم آگستے اللہ خطا تا معلوم دی اللہ دا ٹولو مشکلات لرے کے اللہ خوشحالائی نصیب کے اللہ دیر مخلوق دے چاپ تکلیفونو کی دی دا اغی کاروبارون روزگارون نشتے اللہ اغیل صحیح روزگارون روان کے او اللہ درس کے اللہ رو اللہ برابر کے اللہ منگ حرام نو ساتے او اللہ منگ رزق حلال دیر کے بگڑیر برکتو نواچے اللہ چاچے دی مرکز سر تعاون کردے امداد کردے مالی امداد کردے پلنگر کے او سو پلنگر کے امداد کے اللہ دا غی معلوم گڑیر خیرون و برکتو نواچے اللہ زمین آغا عمال سرگن کی زمین تپران رضا شے اللہ منگا آغا عمال مسرگن دے چھ قیامت کی پر منگا ملامت ایو او منگا دستومان ایو اللہ زمین آغا عمال سرگن کی جا زمین ذریعہ نجات او اخلاص نو گرزی اللہ دیر مخلوق دے دیر خلق دے
چاگئی پزرونو کی دردون دی تکلیفون دی اللہ دا غی اغا تکلیفون لرکے و اللہ دا غی پزرونو باندی پٹائیو لگے اللہ سوچ بدے دا سے قرآن کی شرک شوی دی کاغا پوئے دل ہو کا نا پوئے دل کاغا قابل ہو کا نا قابل ہو کاغا ازدہ کڑے ہو کا ند ازدہ کڑے اللہ خستا کتاب تا ناستو اللہ استا کتاب لراغلی ہو اللہ تا محتاج ہو اللہ تا دا غی حاجتون ترسر آگے اللہ دا غی گناہوں معاف کے اللہ زمان دا طول ناغا اعمال سرگن کی چھتا پہ رضا کے گے اللہ من دا آغا اعمال نو ساتی چھتا پہ خطا کے گے اللہ دا طول خلق گناہوں معاف کے اللہ دا زنانو گناہوں معاف کے اللہ دا نارینو گناہوں معاف کے اللہ تا بمنگ رحمو کی بمنگ سیاہ کے مان مسلط کے اللہ من ظالمان و حاکمان و نوساتے اللہ مسلمانان کمزوری دی تپاغی باند اخبر رحمو کے مسلمانانو کے اتفاق و اتحاد پیدا کے دا مرکز چدا دا توحید و سنت مرکز دے دی بنیاد پر اخلاص شیخ القرآن کے اللہ دا مرکز ہمیشہ آباد لرے اللہ دی مرکز کے نیکان صالحان خلق پیدا کے اللہ دا مرکز زمان خاندان آبادو ساتے اللہ دا دے زائن دا توحید و سنت چنی ہمیشہ روانے کے اللہ دا دے زائن دا توحید و سنت صدا ہمیشہ روانے کے اللہ من دا قرآن دا خدمت نمو محروم کے اللہ من ترمل کا دا قرآن خادمانو گردے اللہ منگا دا پیغمبر دا سنت و خادمانو گردے اللہ سوچ من سرمینہ گئی تا تا معلوم دی طور سرمینہ ہو کے اللہ منگا دا آغا عمالو نوسات جتا پہ خطا کی گئے اللہ منگا دا دنیا میں دا ایمان سربوزے سورا مرگری چراغلی اللہ تے پہ خوشحالو فلکورون طورا سے زمان باز مرگری بیماران دی دعائے وقت دا اللہ شفاء کاملہ و لور کے اللہ زمان ترور دا شیخ القرآن خور اغیل جنت الفردوس ورگی اللہ بمن طول باندے رحم و کرامو کے اللہ زمان یاگانی نکانو بخے اللہ دا سور مسلمانان چراغلی طولو تا معافیو کے خدایا تزمن رضا شے خدایا تزمن رضا شے یا اللہ تزمن رضا شے یا اللہ تزمن خفان شے یا اللہ زمن جرمون زمن گناہون منتا معلوم دی خستا مہربانا امرات معلوم دی تب من باند اخبر مہربانا کے او اللہ دا طول پا خیریت ترا پا امن سر اخبر کورون تورا سے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبی اجمعین برحمتک یا رب